یو سات غورا سندری پدې خبرونه کې د بیلابیلو سندرغاړو په غوږونو کې په زړه پورې سندرې خپرېږي د بارکانډونو شماره خطا خوراورا شوم پردا پرستانې خسته په ټول جهان سپوږمې د سفر لسمې یو سات غورا سندرې اختر مو مبارک شه دا خبرونه د اختر په ځانګړو ورځو کې له ننګرهار ملي رادیو څخه مهیروي